تون کو تاسو دا ماشومان ولیدل بس ډیر افسوس دی نو کوم ځای کې چې تاسو دا سې څوک په لاس باندې راځي ناظرینو کتونکو تاسو چې موږ دا وخه د لغړی بر سر ته وینئ دا موږ د یتیمانو ماشومانو خوا ته راغلی استو او د هغو نه پوښتنه درویګنه کوو چې ستاسو په کور کې څه ضرورت دی نو دا ماشومان دي تاسو یې وینئ د دې یو ماما زموږ سره دې وخت کې ولاړو هغه نه موږ معلومات وکړو چې ستاسو کور کې د څه ضرورت دی نو هغه موږ ته د بیټرۍ سالر او د خراس کا خبره تر وکړله خو تاسو دا ماشومان نه دا زمونږ او ستاسو د معاشرې هغه ماشومان دي چې دا زړه دردونکې او د انسانانو د سترګو نه د دې په وجه باندې د اوښ هغه داری ځي نو زمونږ او ستاسو په کورونو کې هم دغسې ماشومان دي موږ چې سار د کور نه راوځو زه به خپله خبره نننۍ وکړم زه چې سار د کور نه راوتم نو ماته کور کې وایي چې اوړه د څارو دپاره کل تورچی چینی نو هسې زما زړه کې اوس دا غم او درد پیدا شو چې زه خو زه کور ته به زه چې ماښام ځم نو خامخا به د ځان سره دا خوراکي سامان وړم خو که د دې ماشومانو مور یا دا ماشومان د دې خوراک دپاره د چا نه مطالبه کوي نو آیا دې له بیا څوک راوړي نو دا زمونږ او ستاسو د دې اسلامي معاشرې په موږ او تاسو باندې یو حکم جوړیږي چې په هر ځای کې یتیم دی او بے وس دے بے کس دے آغا منگل چکم دے نو تاسو موسا د خپل وس مطابق مرستا په گاون کې کوي په کلی علاقه کې کوي او منگا چکم تنظیم جوړ لے نوجوان فلاحی تنظیم د یتیمانو د خدمت د پاره نو زه ستاسو د دې ماشومانو سره مخاطب کوم بچیا ستاسو نوم دی زیولا او ستانه نور مشران شته که ته مشرې ستانه نور مشران شته که ته مشرې نور دنه مشران نشته د دې ماشومانو څه نومونه دي د دې تاسو لکه د نورو ماشومانو په شان په خوشحالو پسې کړیږئ او دغه رنګ د پلار د سر سوری چې ستاسو نشته دی تاسو په پلار پسې خفګان کوئ بچیه ستا څه نوم دی سارا بچیا ډاډه خبرې کوه ډاډه ستاسو ته خپل څه ته ضرورت دی ته ماته ووایه ښه تا له به د اختر دپاره کپړې او د اختر دپاره پیزار او تا به موږ په دې د اختر په خوشحالو کې د ځان سره شریکوو صحیح ده ناظرینو کتونکو تاسو دا ماشومان ولیدل بس ډیر افسوس دی نو کوم ځای کې چې تاسو ته داسې څوک په لاس باندې راځي د هغو سره د وس مطابق مرسته کوئ ټیک ده انشاءالله د دې چې کوم ضرورت وي هغه ضرورت موږ اوس ځو او دې ته چې کوم دی نو راپوره کوو د بیټرۍ ضرورت دی د سالر او د پکو او دغه رنګ تاسو دې سیټ ته وګورئ دا کوم ګاډی چې ولاړ دی دا د دې پلار دغسې ډریور او دا ګاډی بیا په دې طریقه باندې چلاوه او هغه نن په دې دنیا کې نشته دی او ماشومان بچي دغه رنګ یې بېستاره دغه رنګ یې بې کفایته پاتې دي نو هر څومره وس چې د انسانانو کېږي په کار ده چې دا د دې ماشومانو سره مطابق مرسته کوو خو زموږ یو تنظیم دی او دغه تنظیم د نوجوان پلاحی تنظیم په نامه باندې دی د یتیمانو د خدمت دپاره جوړ دی دنیا هیڅ مقصد نشته دی صرف د الله رضا او د یتیمانو بچو د دې سرو سترګو د جړا نه ډکې او د جړا نه ډکه خوله لکه د دې د سترګې د اوښکو نه وچول او دوی په خپلو خوشحالو کې د ځان سره شریکول زموږ صرف دغه مقصد دی بس